ہاں دوستان، په ایچ ٹی ایم ایل کې به اوس د لینکس متعلق وای چې لینکس په موږ څنګه دنه مخکې موږ ایمیج دا کړو، اوس په لینکس په څنګه موږ دا کړو. لکه مثلا تاسو که ویب پیج وګورئ، دا ہے کہ بعض ٹائم کې داسې چې یو دا باندې کلک کړي نو بل ویب پیج له لاړ شي. نو لینک په موږ څنګه جوړو؟ یو پیج به موږ یو پیج به موږ څنګه لینک کوو، یا ایمیج به موږ څنګه بعض ټایم کې ایمیج لا چې کلک کړي نو بل ویب پیج لا سي. نو هغه ته به زموږ شروع کوو. اینکر ټیک د دې لپاره استعمالیږي، او ایچ ریف یعنی هایپر لینک ایکول. په هغه کې به په دې کورس کې به موږ ریفرنس لیکو چې کم ریفرنس، او دا به موږ کلوز کړو. اینکر ټیک به موږ کلوز کړو. مثلا موږ دلته کولی کړو کلیک می، او په دې کې موږ د لینک نوم لیکو. مثلا هغه به نه ښکارېږي، او هغه به موږ دا کیسه چې ما ولیکل لکه کلیک می، دیکھ تاسو هر څه لیکلی شئ. دیکھ اوس موږ مخکې ایمیج هم ورکوو. مثلا موږ د یو ګوګل ډاٹ کام ورکوو لکه دا زه کاپی کوم بې ځنه، او زه دا دلته پیسټ کوم. نو دا ځکه سیو کړم، او زه دا ریفرش کړم. تاسو دا کتلی شئ دلته راغلل کلیک می، چې دلته زه یو سم نو دا د لاس نښه جوړه شي، یعنی کلیک می. که زه دا کلیک کړم تاسو ګورئ دا به ګوګل ډاٹ کام له لاړ شي، ګوګل ډاٹ کام له لاړ شي. لینک هلته ما ورکړو، لینک ایڈریس ما ورکړو، او په دې باندې ټیکس ما ولګولو چې کلیک می. کلیک می یعنی هلته دا راغلو چې ما هلته ورکړي، هغې لاندې یو لاین راشي چې کوم لینک یي هغې لاندې به لاین راشي، او چې کله ماوس هغې له یوسې نو هغه به لاس نشان جوړ شي چې کلیک می، نو هغې نه به هغه متعلقه لینک له لاړ شي. اوس دې سره به یو ایمیج بعضې ټایم کې ایمیجز تصویر ورکړی شوي چې هغه به موږ څنګه لینک کوو، چې په هغه تصویر باندې موږ کلیک کړو چې هغه متعلقه لینک له لاړ شي. نو مثلا په ایمیج باندې د کلیک هیر، چې د کلیک هیر په ځای باندې زه د ایمیج ریفرنس ورکوم. مثلا آی ایم جی ایس آر سی سورس ایکول ټو څه نوم چې وو هغه مثلا دا ایمیجز دا هغې نوم و. ایمیجز ډاټ جی پی جی هایټ ویډت هم زه د هغې برابر ورکولی شم، برابرولی شم هایټ ایکول مثلا 100، او ویت ایکول فار ایگزامپل از 50. زه دا سیو کوم، او زه دا ریفرش کوم. نو تاسو دا کتلی شئ مانه کوم ځای کې غلطي وشوله، یعنی دا ما کلوز کړی. نو دا زه سیو کوم، او زه دا ریفرش کوم. دلته ما کورس نه دی اچولی. دا
تاسو کته شي چونکی الته ما کم دغه چور په سایز ما ور کړو سایز بازار لګاټ ور کم دا دا واست تاسو کته شي دلته یني چې څنګه دلته لاړ شي دنه د لاس نه خجوړ شي لکه یو لینک شو دا چې کلیک کوم زه نو دا ګوګل ډاٹ کام لا لاړ شي کته شي ګوګل ډاٹ کام لا دې لاړ شي دنه پس پا یو بل ویډیو کې تاسو سره ملاقات کیږي. الله پامن.